پارون چې نینا خواجه سارا سره چې په پیښور کې کم ظلم او زیاتی شوی دی، هغه خواجه سارا ټول حقیقت بیان کولو چې ده سره په کومه طریقه باندې ناروا کارونه شوي دي او څومره کسانو سره دغه شانتې غلط کار کړی دی. هغه نن ټول حقیقت بیان کړو. موږ تاسو ته موږ غواړو چې تاسو سره په دې ویډیو کې آخره کې هغه کلپ لغونتې شیر کړو. موږ دا ویډیو د سره تر آخره پورې وګورو چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه وکړم تاسو کو چل زموږ په دې چینل کې نوي وي او چینل هم نوي سبسکرایب کړئ، مهربان وکړئ زموږ همدا چینل سره سبسکرایب کړئ، خوا کې او سره د ټلې نشانې وښایئ. د ها یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي. مینهوالو، په پېښور کې په پکې آباد سره نینا خواجه سارا د شپې د پروګرام نه واپس ته راتللو، نامعلومو کسانو د ګاډي نه اوچت کړلو او نامعلومه ځای ته یې بوتللو او هلته کې ورسره داسې غلط کارونه وکړه چې هغه ټول حقیقت نن نینا د خپلې خولې نه وویلې چې هغه کلیپ به تاسو زموږ په آخره کې شیر کړو. زموږ ویډیو د سر تر آخره پورې وګورئ. مینهوالو، نینا سره داسې شپږو کسانو په زبردستۍ باندې اول غلط کار کړی دی، د هغې نه بعد تېنه بیا یعنی اخته کټ کړی دی، اول ورسره غلط کار کړی، بیا تېنه بې اخلاقي ویډیوګانې تېنه سازي کړی دي او هغه په سوشل میډیا والا باندې ورکړی دی، بیا د هغې نه بعد تېنه د پولیسو ته پولیسو نه انصاف غوښتی دی. مینهوالو، تر اوسه پورې پولیسو هغه ملزمان لا نه دي ګرفتار کړي او پولیسو د هغه ملزمانو په کاروایۍ باندې کار شروع کړی دی او انشاءالله تعالی زر تر زره به ګرفتار شي او نینا خواجه سارا ته به انصاف زر تر زره به میلو بشي. مینهوالو، زموږ دوی په هر معنی نه ستاسو څخه دی حتما نه خپل هغه لاندې په کمنټ کې شریکه کړئ. زموږ د سنننۍ معلومات ته د دې زه پورې د نوي معلومات لپاره د زموږ همدا چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې او سره د ټلې نشانې وښایئ چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.